پرانا ورځ د خلکو مخ کې پریا کې راځي پرانا ورځ د خلکو مخ کې پریا کې راځي چې تور شپه کې دې تو غواړم نورا به دي کې او که په نشه کې دې تر غواړم په شک کې به وي چې په کعبه کې دې تر غواړم نورا به دي پرانا ورځ د خلکو مخ کې پریا کې راځي چې تور شپه کې دې تر غواړم نورا به دي کې که په نشه کې دې تر غواړم په شک کې به وي چې په کعبه کې دې تر غواړم نورا به دي ډېر ښه دی د زندآباد او مردآباد ناروله نه یې پیدا زما پښتون وروره دې قیسو له نه یې پیدا لږ ځان بدل کړه په والله که دې تود باد ولیدو ته جنتي یې د دوزخ لمبو له نه یې پیدا استاد په سکول کې یو ماشوم را پاسو ویلي بچی پلار دې څه کار کوي ماشوم سړی ډېر په غریو نیولي انداز خپلو ملګرو ته چاپېر وکتل سترګې یې ټیټې کړې او روشانې ویل استاد یې په دماکه کې مړ دی یو څو رڼې اوښکې په مخ تېرې شوې دې تږې ځمکې داسې جذب کړې چې لکه چیندخه چې میږې راکاږي بیا یې قیصه ورته څه داسې وکړه استاد چې زه چې کله کور ته لاړ شم د دې بستې نه کتابونه لر کړم په دې بسته کې د پالشو ډبې زړه کپړه او یو زوړ برش کېدم مور ته مې وایم بیبی خار ته لاړم مور مې سړی ډېر په غریو نیولي انداز وایي بچیه زه الله دې مل شه د دغې خار د یو سړک په غاړه په یو فوټپات دغه کپړه خوره کړم سره د برش او د پالشه کینم بیا د دې خار دغې ړندو خلکو له د پیزارونو صفایي کوم چې چا نه لس غواړم پنځه راکوي او که پنځه وغواړم بیا نه راکوي استاد ړانده مې ورته ځکه وویل ما نه تر اوسه چا تپوس ونه کړو چې دې بسته کې کتابونه خوند کوي په دې چاچو کې قلمونه خوند کوي په دې بکسه کې خو رنګونه خوند کوي خو زه ګیله د چا نه ځکه نه کوم چې اوازونه د انسان اورم خو په دې ښار کې انسان بالکل نشته دلته د زړه خاوندان بالکل نشته او دلته په چا کې ایمان بالکل نشته دلته په سترګو کې نظر هم نشته دلته زما غوندې نهر هم نشته ماشوم قیصه لا ختمه کړې نه وه چې د چوټۍ ټلۍ یې ووخله ماشوم په مخ دواړه لاسونه راخ کړل خپلې اوښکې پرې وچې کړلې خو په تلو تلو کې استاد یې ته ویل بې ادبي ما خو منیر وایي چې د لوږې مرمه نه نو سوال د چا نه څه له وکړم رزق هغه راکړي نشه ورپسې خپله یاره په بنجاري مې نظم نشته د یو کس په ذهن کې دوره څه نه راځي که نه بنجاري یې کونه ځکه مات ما دوه دوه شعرونه را ته یادېږي لیکن تجربه مې کوم چې روغ مې راته وویلی اوس چې څه دي هغه لیکل شوي او خلکو اورېدلي